څو مهمو خبرنو سرټکی په افغانستان کې دایښ خراسان له لوري د ځواکونو د جذب ډیروالی د ملګرو ملتونو د عمومي مشر مرستیال ویلي چې په افغانستان کې دایښ فعالیتونه ډیر شوي دي. دایش خراسان در 6 ماه گذشته توانایی های مالی و لوجستیک خود را بهبود بخشیده است. در ټاپي پروژه پلی کېدو لپاره د کابل او اشقابات خبرې اترې. عبدالغنی برادر ترکمنستان د بهرنیو چارو له وزیر سره د ټاپي پروژه عملی کېدو په لارو چارو خبرې کړې دي. افغانستان سالانه 400 میلیون ډالر حق ترانزیت از پروژه میگیره. افغان کډوالو سره د ایرانی پولیسو چلند ته د اسلامي امارت غبرګون. انا ساقانی وی په ایران که دی کډوالو حقونو نقض دی منلو وړ ندی. باید کمیسیونی برای بررسی شفافیت برخورد با مهاجرین ایجاد کردند تا تعهدات لازم ضمانت اجرایی گیرند. او په غزه کې د اوربند لپاره هڅې. اسرائیل چمتو ده چې په غزه کې د اوربند په خبرو کې ګډون وکړي. سلامونه، وخت مو بخیر. نن شنبه د زمري اسد شلمه ده چې د اگست له 10 منټې سره سمون لري. زه محمد فرید ستانکزایم. د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستیال امنیت شورا ته په خپل نوي راپور کې خبرداری ورکړی چې د دایښ خراسان څنګه په افغانستان کې ځان پیاوړی کړی او د دې خطر شته چې دغه ډله له افغانستان بهر خپل ترګریز بریدونه تنظیم کړي. ولادیمیر ورونکوف په افغانستان کې دایښ او ترګرو ډلو فعالیتونه د جدي اندېښنې وړ بلل او ټینګار وکړ چې نړۍ باید متحده شي تر څو افغانستان د ترګرو ډلو له یرغمل کېدو څخه وژغورل شي. که څه هم اسلامي امارت تر اوسه د ملګرو ملتونو دغه لوړپوړي چارواکي سرګندونو په اړه غبرګون نه ده ښودلی، خو تر دې وړاندې په افغانستان کې د دایښ د خراسان څنګه شتون او پیاوړتیا رد کړې ده. په نړۍ کې د دایښ د نفوذ د پراخېدو په اړه اندېښنې. د دایښ ډلې د نفوذ د پراخېدو په اړه له اندېښنو وروسته دا ځل د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال امنیت شورا ته په یوه نوي راپور کې خبرداری ورکړی چې د دایښ خراسان څانګې په افغانستان کې خپل حضور پیاوړی کړی او د دې خطر شته چې دا ډله به له افغانستان څخه بهر ځینې ترهګریز بریدونه ترسره کړي. ولادیمیر ورونکوف په افغانستان کې د دایښ او ترهګرو ډلو فعالیتونه یوه جدي اندېښنه وګڼله او ټینګار یې وکړ چې نړۍ باید د افغانستان د ترهګرو ډلو د یرغمل کېدو د مخنیوي لپاره متحد شي. دایښ خراسان په تیرو شپږو میاشتو کې خپل مالي او لوجستیکي ظرفیتونه ښه کړي او د خپلو ځواکونو د ګمارلو هڅه یې هم زیاتې کړي دي. په افغانستان کې د دایښ او ترهګرو ډلو فعالیت اوس هم یوه جدي اندېښنه ده. موږ باید متحد شو چې افغانستان بیا د ترهګرو ډلو لخوا یرغمل نشي. قدرت‌های بزرگ به خاطر رشد داعش با استفاده از وضعیت کنونی افغانستان و ناهم ساختن منطقه استفاده می‌کنند. ریشه‌های اصلی داعش نزد قدرت‌های بزرگ و استخبارات است که از منابع نفتی خاورمیانه اینو تمویل میشن. شورای امنیت سازمان ملل اگر واقعاً نگران رشد داعش است، باید به قدرت‌های بزرگ و استخبارات فشار وارد کنند تا از تمویل کردن و بزرگنمایی برای داعش جلوگیری شود. د یادونه وړ ده چې اسلامي امارت تر اوسه د ملګرو ملتونو د دغه لوړپوړي چارواکي د څرګندونو په اړه غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې وړاندې یې په افغانستان کې د دایښ د خراسان څانګې شتون او پیاوړتیا رد کړې ده. ګزارش معاون سازمان ملل متحد جز پروپاګند و فشارها بالای امارت اسلامي دیگه چیزی شده نمیتواند. تر دې وړاندې ملګرو ملتونو په یوه راپور کې ویلي و چې دایښ خراسان په افغانستان او پاکستان کې ځای پر ځای شوي او په منځنۍ آسیا کې خپل نفوذ پراخوي. د رستور وزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر د ترکمنستان د بهرنیو چارو له وزیر سره د ویډیو کنفرانس لارې د افغانستان په خاوره کې د ټاپي پروژې د عملي کېدو لارو چارو، تورغونډۍ بندر کې د ریل پټلۍ سټېشن، د پراختیا ترانزیت او ترانسپورټ کې د اسانتیاو رامنځته کولو په تړاو خبرې کړې دي. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي هیواد چمتو ده چې له افغانستان سره د خپلو سیاسي او اقتصادي اړیکو پراخولو په موخه نږدې راتلونکي کې د افغانستان په خاوره کې د ټاپي پروژې کارونه پیل کړي.
دریاست الوزاره اقتصادی مرستیال ملا عبدالغنی برادر د ترکمنستان د بهرنی او چارو وزیر سره د ویډیو کانفرنس لارې د افغانستان په خوره کې د ټاپی پروژې د عملی کېدو لارو چارو، تورغندی بندر کې د ریل پټلی سټیشن د پراختیا، ترانزیت او ترانسپورت کې د اسانتیا او رامسته کولو په تړاو خبرې کړې. په دې خبرو کې دواړو لوریو د سیاسي او اقتصادي اړیکو پر پراختیا او پیاوړتیا ټینګار وکړ. نوموړي زیاته کړې هیواد یې په پلان کې لري څو په افغانستان کې د برېښنا او ریل پټلۍ شبکې برخه کې پانګونه وکړي. پروژه ټاپی 80% ترکمنستان، 5% افغانستان، 5% پاکستان و 5% هندوستان سهمیه دارند که دو استیشن کلان در هرات به خاطر توزیع نفت و به خاطر حمایت صنعت افغانستان ترتیب میشه و افغانستان سالانه 400 میلیون دلار حق ترانزیت از این پروژه میگیره، صدها نفر صاحب اشتغال میشن در داخل افغانستان. آغاز پروژه ټاپی بسیار به نفع مردم افغانستان، به نفع صنعت افغانستان تمام میشه. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ټینګار وکړ چې اسلامي امارات او ترکمنستان ښې سیاسي او اقتصادي اړیکې لري او د دې اړیکو پیاوړتیا لپاره باید هڅه وشي. د ویلو وړ ده چې ټاپي پروژه د ترکمنستان له لویدیځ څخه پیل د افغانستان له هرات او کندهار سره تر تیریدو وروسته د پاکستان ملتان او کویټه او وروسته د هند لویدیځ ته رسیږي. د اسلامي امارت لوړ پوړي غړي انس حقاني له افغان کډوال سره د ایراني پولیسو بد چلند په غبرګون کې ویلي چې ایران کې د کډوالو حقونه تر پښو لاندې کول د منلو وړ نه ده. ښاغلي حقاني په هیواد کې تپل شوې جګړه او ناکرارۍ د افغانانو د کډوالۍ اصلي لامل وباله او په ایران کې له میشتو افغان کډوالو غوښتل چې هیواد ته راستانه شي. د اسلامي امارت لوړ پوړي غړي انس حقاني له افغان کډوال سره د ایراني پولیسو بد چلند ته په غبرګون کې ویلي چې ایران که د کډوالو حقونه تر پښو لاندې کول د منلو وړ نه ده او په ایران کې له افغان کډوالو څخه یې وغوښتل چې هیواد ته راستانه شي. موږ د کوربه هیوادونو له میلمه پالنې منندو یو. د ګاونډیان احسان او مهرباني به مو تل په یاد وي، خو د افغان کډوالو ضد او له بشري حقونو څخه سرغړونه د منلو وړ نه ده. ښاغلي حقاني په هیواد کې تپل شوې جګړه او ناکرارۍ د افغانانو د کډوالۍ اصلي لامل وباله او په ایران کې له میشتو افغان کډوالو وغوښتل چې هیواد ته ستانه شي. باید کمیسیونی برای بررسی شفافیت برخورد با مهاجرین ایجاد گردد تا تعهدات لازم ضمانت اجرایی گیرند. د یادولو وړ ده چې د غبرګون د ایراني پولیسو لخوا د یو افغان ځوان د شکنجه کولو د ویډیو خپرېدو سره په ټولنیزو شبکو کې د افغانانو له پراخو غبرګونونو سره مخ شوه. تهران تر اوسه له افغان کډوالو سره د ایراني پولیسو د ناوړه چلند په اړه څه نه دي ویلي. د افغانستان د حکومت او د ایران د حکومت اړیکې به نورې هم خراب شي. زما په نظر پکار دا ده چې د ایران چارواکي دې ته پاملرنه وکړي، هغه کارونو باندې تمرکز وکړي تر څو د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې د سالم لوري طرف ته لاړې شي، مناسبات ښه شي تر څو د دواړو حکومتونو په روابطو باندې منفي اغیز ونه کړي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان ایالتي او سرحدي سیمو چارو وزیر امیر مقیم په اسلام آباد کې د متحده ایالاتو له سفیر سره په لیدنه کې ویلي چې هیواد یې له متحده ایالاتو او نړیوالې ټولنې سره په همکارۍ د افغان کډوالو لپاره د یوې دایمي حل لارې لټولو ته ژمن دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي متحده ایالات په هر ډول اړیکو کې له اسلامي امارت سره د دریو زندانی امریکایي اتباعو موضوع راپورته کوي او د هغوی خوش کېدل یقیني کول ورته لومړیتوب لري. د وزارت ویاند ماتیو میلر په واشنګټن کې وي خبري غونډې ته په دې اړه څرګندونې وکړې. هغه ویل دوی د دغو امریکایانو محمود حبیبي، رایان ګوربت او جورج حسین ته اندېښنه لري، ځکه چې په وینا یې دوی په ناحقه په افغانستان کې بندیان شوي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي متحده ایالات په هر ډول اړیکو کې له اسلامي امارت سره د دریو زندانی امریکایي اتباعو موضوع راپورته کوي او د هغوی خوشې کېدو یقیني کول ورته لومړیتوب لري. ښاغلي میلر وویل چې د دغو امریکایانو محمود حبیبي، رایان ګوربت او جورج ګلیزمن حسین ته اندېښنه لرو، ځکه چې دوی په ناحقه په افغانستان کې بندیان شوي دي. همدارنګه ده زیاته کړه چې دغه امریکایي وګړي ناحقه بندیان شوي دي. کسه هم د امریکا حکومت لخوا د دغو بندیانو خوش کېدو موضوع په زلونو مطرح شوې ده، خو تر اوسه اسلامي امارت په دې حکله کوم اقدام نه ده کړی.
اسلامی مرید دغو بندیان و خلاصون د امریکا له لورې د حکومت د غوښتنو په منلو مشروط ګڼلی ده. ویی که ایالات متحده امریکا در مورد سه زندانی خود در افغانستان ابراز نگرانی کرده، جای ابراز نگرانی نیست، میشه زندانی های خوده و یا شهروندای خوده میتونه تبادله کنه و یک رسم معمول است در بین کشورهای جهان، در بین دولت ها و سازمان های مختلف. دغو بندیانو د خلاصون په بدل کې سرپرست حکومت یو غوښتنه د اسلامي امارت د پخواني غړي محمد رحیم افغاني خوش کول دي چې په ګوانتنامو کې بندي ده. د اسلامي امارت حکومت تایید کړی چې یو شمېر امریکایي وګړي ورسره بندیان دي، خو په دې اړه چې دا کسان څه وخت او په کوم دلیل نیول شوي نور معلومات نه دي ورکړل شوي. د افغانستان لپاره د بریتانیا سفارت شارزافی رابرت دیکسن د رئیس الوزرا سیاسي معاینت د دفتر لومی رئیس مولوی زاکر سره لیدلی دي. د لیدنې کې ښاغلي دیکسن د اسلامي امارت له چارواکو سره د دوامداره ناستې زیاتې ګټورې بللي او زیاته کړې ده چې لندن له اسلامي امارت سره د نړۍ د اړیکو د پراخېدو په برخه کې همکاري کوي. نوموړي دغه راز ویلي لندن هڅه کوي څو له افغانستان سره د دوهې په درېمه ناست کې د همکارو بنسټونو او ښکېلو اړخونو له لورې شوې ژمنې عملي شي. رابرت دیکسن ډاډ ورکړی چې بریتانیا به له افغانانو سره د اقلیمي بدلونو برخه کې تخنیکي او بشري مرستې وکړي. د اسلامي امارت مشر هبت الله اخونزاده په یو نوي فرمان کې ویلي چې په جماعت سره لمونځ ادا کول واجب دي او څوک چې پرېږدي د سزا مستحق دي. د هبت الله اخونزاده په 14 مادهیز فرمان کې راغلي چې د اسلامي امارت د دارو او وزارتونو مامورین په شرعي لحاظ مکلف دي چې په جماعت سره لمونځ ادا کړي. الله اخونزاده ویلی چې په جماعت سره لمونځ کول د شریعت له نظره فرض دی او هغه څوک چې له جماعت څخه ووځي د سزا مستحق دی. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد دغه فرمان چې په 14 مادو کې ترتیب شوی په اکسپان خپور کړی چې پکې راغلی دی چې د اسلامي امارت تر حاکمیت لاندې د ریاستونو وزارتونو مامورین اړ دي چې په وخت او جمع لمونځ ادا کړي. که مامورین له عذر پرته د جماعت منز ادا نکړي، لومړی د دعوت او ارشاد وزارت او یا هم د اړوند ازداره مسؤلین مشوره ورکړي، د بیا بیا تکرار په صورت کې د حنفی فقه له مخې د سزا ورکړل شي. د اسلامي امارت مشر همدارنګه ویلي چې د حج او اوقاف وزارت دنده لري چې دغه احکام په مکرر ډول خلکو ته ورسوي. اعضای منتخب شده توسط مردم در شورای اسلامی یا پارلمان یا خانه ملت حق دارند که حق تکلیف، حقوق آزادی ها، مسائل فرهنگی، عبادات و این مسائل تعیین کنند و نظارت کنند. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې ویل شوي وو چې د جمعې د لمانځه په خطبو کې باید د هبت الله اخونزاده نوم یاد شي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکی بلخ ولایت په یو سفر کې ویل چې دوی د مخدره توکو د بدیل کښت په برخه کې د بزګرانو د ګډو هڅو ملاتړ کوي. هغه ویل د موسی پراختیایي پروګرام غواړي هغو کروندګرو ته د کرنې اسانتیاوې برابرې کړي چې په وروستیو کلونو کې بدیل کښت ته مخه کړې ده. د ملګرو ملتونو د بشردوستانه چارو همغږي کوونکي اندریکا راواته بلخ ته د خپل سفر په ترڅ کې د بلخ له یو شمېر بزګرانو سره کتلي او د نشه یي توکو د کښت پر لمانځه وړلو یې ټینګار کړی دی. نوموړي ویلي چې د دوهې په درېمه ناسته کې هم د خصوصي سکتور په ځانګړي ډول د کرنې له سکتور څخه د ملاتړ او په دې برخو کې د پانګونې په اړه خبرې وشوې. Most recently in the Doha meeting په دې وروستیو کې د دوهې په ناسته کې یو له اړینو موضوعاتو څخه د خصوصي سکتور د ملاتړ په اړه بحث وشو. په ځانګړې توګه د کوچنیو، منځنیو او ښځو د ملاتړ سکتورونو په تړاو بحث وشو چې د دوهې د خبرو اترو په یوه برخه کې د افغانستان د اقتصادي ودې لپاره د مالدارۍ او نورې پانګونې له سکتورونو څخه د ملاتړ پر څرنګوالي خبرې وشوي. د بلخ ولایت یو شمېر بزګران چې د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام لخوا ورسره مرسته کیږي له دې ادارې څخه د لا زیات همکارۍ غوښتونکي دي.
پیش از این بیکار میگشتیم، یعنی فضل خدا که این ماشین که جور شده از توسط این ماشین، یعنی فضل خدا سر کار هستیم، هم روزگار خود است از چی از این پیش میبریم. دهقان استهادم خکی که دغه دفتر من سر دایمه کومک کی او پروشات من تورسی من ډیر خوشاله ستوته. دغه راز دغه مؤسسه پر مختیای پروگرام د بلخ په ولسوالۍ کې د پومبه د پروسس د یو فابریکې په جوړولو سره د یو شمیر ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر کړې ده. ما تقریبا دو نیم سال از کمرای یونما یوندیپی کار میکنیم، اونا بر ما اینجا امی ظرفیت تولیدی ما را بعض ماشینالات و گپار بر ما اختیار ما قرار دادن، ظرفیت تولیدی ما را دو برابر ساختن و حداقل فعلا دمی بخش 250 نفر دیقان و 16-17 نفر کارگر مصروف کار هستن. از وقتی که تریاک و چیزا گم شده پخته کاریدیم، بادام داریم، گندم میکاریم، مثال ماش میکاریم، کنجد میکاریم. ما از این دفترها بسیار خوش هستیم. دویون ما در مرستیال در سرگندوانو لمخی ل2014 کال راهیسی در ملگر ملتون لخوا ل15000 کورنه و سر پسوداگریزو او کرنیزو برخو که مرست شویدی. د فراه ولایت لهجوین ولسوالۍ اوسیدونکي دغه ولسوالۍ په روغتیایي مرکز کې د روغتیایي تجهیزاتو او ډاکټرانو له کمبود څخه شکایت لري. دوی له مسؤلینو غواړي چې دا مرکز به روغتون بدل او د ډاکټرانو شمیر هم لوړ کړي. د فراه ولایت د لاش او جوین ولسوالۍ اوسیدونکي په دې ولسوالیو کې د باکیفیته روغتیایي مرکزونو له نشتوالي اندېښمن دي. د فراه ولایت د لاش او جوین ولسوالۍ یو شمیر اوسیدونکي د دې ولسوالۍ په طبي مرکز کې د طبي وسایلو او ډاکټرانو له نشتوالي څخه شکایت کوي. دغه اوسیدونکي له مسؤلینو څخه غواړي چې د درملنې دغه مرکز په یوه روغتون بدل کړي او د ډاکټرانو شمیر زیات کړي. آرزوی مردم سالهای سالها ببینه که ارتقا پیدا کنه به شفاخانه، مثلا بستر داشته باشه، مثلا 100 بستر، 50 بستر دیگه، یک دکترای خوب داشته باشه، جراحای خوب داشته باشه. ولسوالی لاش جوین که است متاسفانه در بخش صحتامه خیلی ابتدایی است. کلینیک دارم، ما خواهشمند از امارت اسلامی که به زودترین فرصت اگر امکانی هست همین کلینیک ما را به شفاخانه ارتقا داره. ما دکتر جراح نداره، متخصص نداره، در بخش دندان دکتر دولتی نداره، فعلا کلینیک های خصوصی هست، مردم هم توان ازی نداره به خصوصی بیاید. په ورته وخت کې د فراه د عامې روغتیا ریاست چارواکي د دې ولسوالۍ د اوسیدونکو ستونزې تاییدوي او ډاډ ورکوي چې د طبي وسایلو او ډاکټرانو د نشتوالي ستونزه به هواره کړي. جک همکار مسیح لفا یو سل یو دیرش قلم تیبی و غیر تیبی وسایل چی پاوی که یو سل نونس قلم تیبی وسایل او تیبی ماشینان دی او دولس قلم غیر تیبی وسایل دی دا دیو لک دالر و فرزش رانی و سوی دی چی دویلایتی شبخانی پشمول دولسوالی پر کلنکان با تیبی کیش. د فراه ولایت لاش او جوین ولسوالۍ د فراه سویل ته په 93 کیلومتره کې پراته ده او د اوسیدونکو په وینا ډیری ناروغان یې نیمروز او فراه ولایت ته پر لار مري. اوس هم بهرنی خبرونه. د اسرائیلو د لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو دفتر اعلان کړی چې هیواد به د اسد په 15مه دوربند موافقې ته د رسیدو لپاره په خبرو اترو کې برخه واخلي. له بل خوا د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستیال ولادیمیر ورونکوف د دغه سازمان د امنیت شورا ته وویل چې په خراسان کې داعش د لا زیاتو ځواکونو د جلبولو لپاره خپلې هڅې زیاتې کړې دي. نور حال په دې خبرې کڅوړه کې. د اسرائیلو د لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو دفتر اعلان وکړ چې هیواد به د اسد په 15مه د اوربند موافقې ته د رسیدو لپاره په خبرو اترو کې برخه واخلي. په همدې حال کې وال سټریټ ژورنال د یو امریکایي چارواکي له قوله ویلي چې که ایران د اسرائیلو پر ضد لوی غچ واخلي په سیمه کې به کړکیچ لا پسې زیات شي. خو په عین حال کې د غزې ترانګې په مرکز کې د بوریج په کمپ باندې د اسرائیلو د حملو په دوام د دغې ترانګې د شمال او جنوب ختیځو برخو اوسیدونکو ته د وتلو امر شوی. د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستیال ولادیمیر ورونکوف د دغه سازمان د امنیت شورا ته ویلي دي چې په خراسان کې داعش د لا زیاتو ځواکونو د ګمرلو هڅې زیاتې کړي دي. په پاکستان کې د پرله پسې بارانونو، سیلابونو او د ځمکې ښویدنې له امله چارواکو اعلان کړل چې په ټول هیواد کې د قربانیانو شمیر 106 پا دوستانو ته لوړ شوی ده.
مایکروسافت را پور کړی چې د ایران په حکومت پورې تړلو هکرانو هڅه کړې چې د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو په کمپاین کې د یو لوړ پوړي چارواکي حساب هک کړي. د امریکا د متحده ایالاتونو پخوانی ولسمشر او د جمهوري غوښتونکو ګوند اوسنی نوماند ډونالډ ټرمپ او د ولسمشر جو بایډن مرستیال او د دموکرات ګوند نومانده کاملا هریس به د امریکا د ولسمشرۍ څوکۍ لپاره مناظره وکړي. اوس هم ورزو د لوبو ډګر ته. د افغانستان د فوټسال غوره لیګ دریم پړاو د نهمې اونۍ په دوهمه لوبه کې تیره شپه د زیتون لوبډلې د ظاهر اسد لوبډلې ته د 9-3 ګولونو ماتې ورکړه. د افغانستان د فوټسال غوره لیګ د دریم فصل د نهمې اونۍ په دویمه لوبه کې تیره شپه د زیتون لوبډلې د ظاهر اسد لوبډلې ته 3-3 په توپیر ماتې ورکړه. ظاهر اسد په 9 لوبه کې هیڅ نمرې نه دی اخیستي او د دې لوبې په پای کې د زیتون لوبډلې یما نظامي د لوبې غوره لوبغاړی وټاکل شو. د پاریس د اولمپیک د سیالیو په دوام کې د فرانسې ټیم په نیمه پای لوبه کې جرمني ته د 9-3 په پایلې سره ماتې ورکړه. د دې ټورنمنټ وروستۍ لوبه به د امریکا او فرانسې د ټیمونو ترمنځ ترسره شي. د دې سیالیو پای لوبه به د شنبې په ورځ ترسره شي. د امریکا د باسکتبال ټیم د سربستان ټیم ته 15-9 په توپیر سره ماتې ورکړه او د پاریس د اولمپیک د باسکتبال وروستۍ سیالۍ ته ورسېده. په دې لوبه کې په داسې حال کې چې د امریکا د څلورمې روبې تر پیل پورې د 14 پوینټونو سره شاته وه، خو د سټیفن کری په زړه پورې توپ وهنې سره دغه لوبډله په څلورمه برخه کې بیرته لوبې ته راوګرځېده او یوه ستونزمنه لوبه یې وګټله. پاکستانی لوبغاړي ارشاد ندیم د پاریس د اولمپیک په سیالیو کې د نیزو وهلو په سیالیو کې د 92.9 سانتي متر په فاصله د نیزو په وهلو سره د سرو زرو مډال وګاټه او د اولمپیک ریکارډ یې مات کړ. د ډان ورځپاڼې د راپور له مخې د 1992 کال په اولمپیک کې د پاکستان د هاکی د برونز مډال له ګټلو 2 کاله وروسته پاکستان بیا د اولمپیک مډال وګاټه. دغه پاکستانی لوبغاړي د اولمپیک د سرو زرو مډال په ګټلو سره خپلو سیالانو ته ماتې ورکړه. د ډان د ورځپاڼې د راپور له مخې ندیم تیر کال د خپل ټپ او جراحۍ له امله په منظمه توګه میدانونو ته نه و حاضر شوی، خو د هغه سیالان په ځانګړي توګه له هند څخه نیرج چوپړا په نړیوالو سیالیو کې حضور درلود. قدرمنو لیدونکو، په همدې سره مو خبري ټولګه پای ته ورسېده. ملتیا او پاملرنې څخه مو منندوی یم. ورځ مو په خیر.